حسابر سے بھی اوشیر بھی وقت تا سکول تو وقت ہی جارا تا یوسو یاران کنے ویز بندو زما بند گئے یوسو کو گیا یاران زما پکا چے دا ہا ہا گیا یاران ل پکا وچن تے کشران وقت لب دے ل پراغلے وی تے تے کشران دیو ہمت گڑے رو دا پنو ماندی سکول دا جوڑ کڑے داو دا گن تے جتی ساتلو دا پارا پکا دکھا کوئی کو نندے محفل کی شرکت کڑے وی تقریباً چال کلو کم او چاتے کلو کم یو رات تین کو دلے پل کے رات جم کو دلے چان کلو کم او چاتے کلو کم یو رات تین کو دلے پل کے رات جم کو دلے او دنیا بول پہ رہبر پوری خاندان کوی دنیا بول پہ رہبر پوری خاندان کوی منگ دنیا تے نبی تصویر بدرم کو دلے او چان گلوکم او چاتے گلوکم یو رات دین کو دلی بل پہ رات جنگ کو دلی او دنیا بول پہ رہبر پوری خاندان کوی منگ دنیا تے دن کی تصویر بدرن کو دلی او یو سو شیرو نے دیکھے بچہ کو چکو پہ جڑل نو جانا نو لی دم او ماں چے پزان را کے خودل نو جانا نو لی دم او نزلہ سر نے میرا پور تشو ساڑا اس پیلی زړه د سر ته راپور ته شو ساړه سپیلی ما په مری کې نیول مې نه نو دې دم او ما خو اشنا ته داګه د سیتم هیڅ نه ویل ما خو اشنا ته داګه د سیتم هیڅ نه ویل خو ما چې زخمو د پټول نه جانا نو دم او زړه مې راډک شو چې جانا دما په خوا تیرې دو زړه مې راډک شو چې جانا دما په خوا تیرې دو چې سترګلې مې رپېدل نه جانا نو دم او چپ محفل کے میں معصوم مجا مون رسے دو چپ محفل کے میں معصوم مجا مون رسے دو ما چپ لپ پان اس کل جانا نو دی دم او یو غزل لکھے تو می دو می تزل پدش تکر کڑے دے تو می دو می تزل پدش تکر کڑے دو زما ارمان تما پزل پس تخ کر کڑے دے او یو دنیا یو اس پھک می دو یو نظام دے ربا یو دنیا یو اس پھک می دو یو نظام دے ربا نو ولی پیو رچا رو جاو چا تر کڑے دے یو دنیا یو سپوک میں او یو نظام دی ربا ولی پا یو رس چارو جاو چا خطر کڑے دی او مون پختان چان دزان دا پا رہیس نگوالو مون پختان چان دزان دا پا رہیس نگوالو مون گا طول مرد بل دا پا رشار کڑے دی مون پختان چان دزان دا پا رہیس نگوالو مون گا طول مرد بل دا پا رشار کڑے دی او سوک مو پملا لاس وہی سوک پورا لبڑی بوری سوک مو پملا لاس وہی سوک پورا لبڑی بوری او دت کی تم سڑی پما باندې باور کڑے دے او زمون لاشن پر ہرو د پبل مو ورت پے زمون لاشن پر ہرو د پبل مو ورت پے ټول مر یو ورو د بل رو بس ل ٹھنڈر کڑے دے زمون لاشن پر ہرو د پبل مو ورت پے ټول مر یو ورو د بل رو بس ٹھنڈر کڑے دے او د دې دنیا په مخ قانونه مذهبونه ډېر دي د دې دنیا په مخ قانونه مذهبونه ډېر دي دلته اوسو قانونه مونږ باندې اشار کړی دي بل مذهب په سکندل او ستور استه دی ویل داس بیان چې رسول په منبر کړی دي او تا کې هم کلا ده ما ته تا کې هم سچل ښکاریږي تا کې هم کلا ده ما ته تا کې هم سچل ښکاریږي ما سو پتا چې خپل کوټ نشاته ور کړی دي او غلطی میں کڑے وس خپایا مپی غلطی میں کڑے وس خپایا مپی زان تو وڑا خبرا ڈیر میکڑا او دزڑا تپوس پخا مخا دیکھو دزڑا تپوس پخا مخا دیکھو کچر تزان لزے کی گیر میکڑا دزڑا تپوس پخا مخا دیکھو کچر تزان لزے کی گیر میکڑا یو سوشیر نور دیوئی مڑا کہ ہر سمر شیرینی گریزان لبئی مڑا
که هر سمر شیرینی گریزان لبی یار که کلو کی حسینی گریزان لبی او مون پختانیوی ده سر ده پاس سر نمنو مون پختانیوی ده سر ده پاس سر نمنو تک چپ ده آباسینی گریزان لبی او دلتا اخلاق چلیگی دلتا حسن نچلیگی دلتا اخلاق چلیگی دلتا حسن نچلیگی نن که جانانا لونگینی گریزان لبی او ناس پا حقو بانده کوا چی سوک دیوڑی دلگیرا ناس پا حقو بانده کوا چی سوک دیوڑی دلگیرا یرا بلالا که ناس بینی گریزان لبی مننو غزل مطلد وی تا چی پا کمسو کی جوڑ کو ول قصد اورا نکلا تا چی پا کمسو کی جوڑ کو ول قصد اورا نکلا یارا چی پا شا دیو کتل قصد اورا نکلا او زلخو تیتا یو نظر کی ولی دی یقینو کا زلخو تیتا یو نظر کی ولی دی یقینو کا سو کم زپتش گوگل قصد اورا نکلا او ما وی دل تمرازا خطاب زمان منل ما وی دل تمرازا خطاب زمان منل جوڑ دی کو اشنا ما تا غوبل قصه دی ورا نکلا او لاخو می زال زخمون جوڑ ندی یقینو کا لاخو می زال زخمون جوڑ ندی قسم دی بس یا جانانا بیا دی و خاندل قصه دی ورا نکلا او اے سم دما خامرا لخوب راگی و دشو ما اے سم دما خامرا لخوب راگی و دشو ما سر تا چمتا کیخ و سنگل قصد اورا نکلا اے سم دما خامرا لخوب راگی و دشو ما سر تا چمتا کیخ و سنگل قصد اورا نکلا او رقیب در تا قتل چی دا دلگیر ندی لاس توکللا رقیب در تا قتل چی دا دلگیر ندی لاس توکللا بیا دی کو پا دوان مخا خول قصد اورا نکلا سر سے پیجا سی غزل لوی لگمی بریک د پقلارا ملزا تا قسم دیکلم بیمارا ملزا او چی وزگار شم نو خیر دی بیا رازا چی وزگار شم نو خیر دی بیا رازا وزن یم وزگارا ملزا او دا احسان خو پماو ک بیا منم دا احسان خو پماو ک بیا منم چر ترا شبی ری بارا ملزا او سر قربان چی درن نک منو هو سر قربان چی درن نک منو هو ازمی خو کچر تیارا ملزا او اے دلگیر کت زینو خیر دیزا اے دلگیر کت زینو خیر دیزا زخو نزم دنو خارا ملزا دیر میرا زکر رقیب تر رقیب وای منو زش شاعر یم زب کر رقیب تر رقیب وای منو زش شاعر یم رقیب بسنگ ما تر رقیب بوی سا شاعر خو نده او زد قام سترگی او غد دغه سترگو از غی زد قام سترگی او غد دغه سترگو از غی رقیب زبا غوند په مینه کې ماهر خو نه دی او راته ویل زمیر مینه خو دستا سره کوم راته ویل زمیر مینه خو دستا سره کوم د دې رقیب نه په قدر شته کافر خو نه دی